کله چې په نبی علیہ السلام مبارک حج فرض شو، صدا علماء اختلاف پکشته چې په کوم کال فرض دی. او بهر کې چې حج فرض شو په 8م کال د هجرت مکه مکرمه فتح شوه، نو په 9م کال د هجرت پر 9 هجری باندې نبی علیہ السلام په خپل حج درانغې او حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه راولېږه. نبی علیہ السلام ولې رانغې حالانکه حج فرض و، او حضرت ابوبکر صدیق ولې راولېږه؟ دا د یو څو ضروري خبرو د وجې نه. یو خبره خو دا وه چې د بیت الله نه به په هغه زمانه کې خلکو بربند طواف کو، جامې به ایستې او بربند به تاوېدل. نو نبي علیہ السلام حضرت ابوبکر رضی الله عنه ته وفرمایل چې ته به دا اعلان وکړې چې آینده کال د دې نه پس به د بیت الله نه څوک بربند طواف نه کوي، چې زه آینده کال راځم چې داسې وخت کې راشم چې یو بربند قسم په بیت الله کې یا د هغې خوا کې ونه وي. دویم به خلکو کافران به راتلل او هغوی به د بیت الله نه طوافونه کول، مشرکان به پیدا اعلان به مو کې چې آینده کال به مشرک او کافر بیت الله ته نه راځي. او دریم دا و چې دا اوقات دي نسی ورته وي دی مخکې کړي رستو کړي په خپل اختیار. پیدا اعلان به مو کې چې دا میاشتې په الله په کوم وخت باندې مقرر کړي دي د ځمکې او د اسمان د پیدا کېدو سره، نو په هغې به وي، هغې کې مخکې والي رستوالي به نه. او یو ډېر لوی حکمت پکې ده و چې دا اعلان به وکړي چې آینده کال به پیغمبر علیه السلام حج له راځي، ځکه دا چې کوم خلک تا سره په حج کې شریک شي نو دوی به خپلو وطنونو ته لاړ شي، نو ملګري به خبر کړي. نو چې عام مسلمانان راشي د پیغمبر علیه السلام سره شریک حج وکړي چلته ځي. څه نورو وجې هم پکې وي، خو غټې دا څلور خبرې. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه راغی او هغه د پیغمبر علیه السلام دا اعلانونه د بیت الله خوا کې په عرفات کې په مینا کې وکړل او خلک یې په دې پوه کړل چې آینده کال چونکې نبي علیه السلام حج له روان دی نو کافر به هم نه راځي، بربند طواف هم بند، او عامو مسلمانانو ته اعلانات وکړي چې څوک راځي چې د نبي علیه السلام سره په ملګرتیا کې حج وشي. نو سن 10 هجري کې په 10مه هجرۍ کې د ذوالقعدې په میاشت کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره د زرګونو صحابه کرامو د مدینې منورې نه د حج په نیت را روان شو. مدینې شریفې نه چې کله پیغمبر علیه السلام راووته، ذوالحلیفه ورته وایي، زمونږ کتابونو کې زوړ نوم یې ذوالحلیفه دی، اوس هم ذوالحلیفه ورته وایي، خو مشهور په ابیار علي دی. هغې ځای ته چې کله پیغمبر علیه السلام راورسېد، دا د مدینې شریفې میقات دی. میقات یو خاص ځای وي چې حاجي صاحب په هغې تېرېږي او مکې مکرمې ته ځي، نو دی به د حج احرام تړي، بې احرامه به نه ځي، او که بې احرامه پرې تېر شو نو بیا یو دم یو چیلې یا ګډ به ذبح کوي. هغې ذوالحلیفې ته چې کله پیغمبر علیه السلام راورسېد، په هغې کې دمه وکړه، شپه پکې تېره کړه، دې لپاره چې ملګري ټول ورسره جمع شي، که څوک وروسته وي چې هغه راورسي، څوک د باندې وي چې هغه هم راورسي. چې شپه یې تېره کړه نو سهار کې بیا یو اونه وه، د هغې اونې لاندې یو خوړ کې نبي کریم صلی الله علیه وسلم د حج او د عمرې د دواړو نیت وکړو، ځکه پیغمبر علیه السلام حج قران کړی. حج قران دې ته وایي چې حج او عمره دا دواړه په یو احرام کې په یو نیت کې وکړي، او صحابو ته اعلان وکړو که څوک قران کوي، حج عمرې د دواړو نیت کوي، که څوک فقط د عمرې نیت کوي، که څوک فقط د حج نیت کوي، 3 قسمه حج دی، تاسو له اختیار دی. بهر کیف د حج او د عمرې د دواړو نیت یې وکړو، او احرامونه 2 څادرونه یې ځان نه تاو کړل، مخکې یې 2 رکعته لمونځ وکړ او د هغې نه پسې لبیک شروع کړ. دا طریقه ده چې څوک د حج یا د عمرې نیت کوي، دی به 2 رکعته لمونځ کوي. 2 رکعته لمونځ نه پس دا د احرام سنت دی، دې کې به د الله شکریا ادا کړي او د توبې به الله ته توبه به وباسي. د هغې نه پس 2 احرامونه دي، یو به لنګ کي او یو به په خپل ځان په دې اوږو راواچوي، سر به نه پټوي، د خپو دا ګیټۍ او دا هډوکي به نه پټوي، او دا احرام چې وتړي، د هغې نه پس به نیت دې وکړي چې الله د عمرې نیت کوم تی راته اسانه کړي، رانه قبوله کړي، یا د حج کوي یا الله وایي د حج نیت کوم تی راته اسان کړي، تی رانه قبول کړي، دا به ووایي، او د هغې نه پس به دې لبیک شروع کړي، لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لک والملک لا شریک لک. لبیک دې ته وایي یا الله زه ستا په دربار کې
حاضر ولاړې ما تا ته حاضر یم لکه یو سړی چاته آواز کوي پلانکې شته یو دی لبیک یا دی ورته مونږ خلکو یسر مونږ صاحب بالکل حاضر درته ولاړ یو یا مونږ حاضر جناب نو دا یو حاضر جناب دی لبیک یا الله زستا په دربار کې بار بار حاضری کوم ولاړ یم لا شریک لک الله تعالی شریک نشتا ان الحمد ثمر حمدنا صفتنا احسانونه چې دی الله غستا دی تعالی شریک نشتا دا لبیک ورد نبی علیہ السلام شروع کو بیا چې کله په خپل اوخه مبارکه کېناست نو بیا لبیک شروع کو مخکې د نبی علیہ السلام دی غیر چا پیرا روان دي رستو د زرګاو صحابه کرامو د سپینو صادرونو یو قافله روانه ده لبیک سره مکه مکرمه ته روان شو الله دا زموږ استاد نصیب کړي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای چې لبیک کم سړی وای حج لروانی عمره لروانی د دنه خي طرف ته او دنه ګس طرف ته چې څومره کاڼي دي او څومره بوټي دي دا ټول وسره لبیک وای او فرمایي نبی رسول الله چې کوم سړی لبیک وای دغه لبیک چې څومره کاڼي بوټي ارشي اوري د قیامت پر ورځ بدل د الله په دربار کې گواہی کوي چې زموږ مخکستانو مغشته دي زموږ مخکې لبیک ویلې دي او تر ځمکې ختمېدو پورې کاڼي بوټي د لپاره دی لبیک وی ناغي وسره لبیک وی او قسم دی لبیک ویل ډیر زیات خوند کوي الله دې ستاسو نصیب وګرځولي چې ډیره مزه کوي نبی علیہ السلام په اوخه مبارکه سور شو لبیک شروع کو د مکه مکرمه په طرف باندې سره خپل صحابه کرامو را روان شو لاره کې چې کوم دې شپه راځي د مم پکې کوي او چې کوم دې د مانځه وخت راځي منځم پکې کوي او ثواب یې څونه دی الله اکبر نبی علیہ السلام فرمایي چې کوم سړی په سورلی باندې حج کوي نو دله په یو قدم او یا نیکۍ ملاویږي خو د حرم او یا یو نیکی یو پلک ده یعنی او یا لکه نیکۍ ورته په یو قدم د څاروي ملاویږي او چې کوم سړی پیاده رواني نو دته په یو قدم د حرم 200 نیکۍ ملاویږي چې د هغې نه 9 کروړه جوړېږي یو قدم سره د 9 کروڑه نیکۍ ملاویږي 9 کروڑه قسم دې که د حاجیان صاحبان دی د خپلو قدمونو شمیر هم نشي کولی که دوی کمپیوټر هم را مخکې کي ځان ته نو دوی د هغې نو کوئی حساب نشي کولی کمې نیکۍ چې دي ته صرف او صرف په قدمونو ګورې ملاویږي د سورلی په یو قدم د ګاډي په یو ټیر تاوېدو باندې دته 200 یعنی او یا لکا نیکۍ په یو قدم ملاویږي او یا لکا او چې کوم سړی پیاده روان دی مزدلفې ته مینا ته عمرې له نو په یو قدم 9 کروڑه نیکۍ ملاویږي او بکلی شهر دی حساب کتاب څوک نه دقسې لبیک سره نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره د ملګرو را روان دی او بیا مکې مکرمې حدوداتو ته ورسېد نو هلته کې ځای په ځای باندې بورډونه لګېدلي دي ما خو چې په هغه بورډ ته وکتل نو ماله جړا به راله ځکه په هغه بورډ باندې لیکلي دي چې صرف مسلمان به داخلېږي کافر به په دې نه داخلېږي کافر دپاره جدا لاره ده انګریزۍ کې هم لیکلي دي او په عربۍ کې هم لیکلي دي دخول المسلمین فقط صرف مسلمان به دلته داخلېږي په دې لار نبی علیہ السلام اعلان کړی دی چې مسلمان به داخلېږي کافر به نه داخلېږي نو بې اختیاره به سترګو نه اوښکې لاړئ د الله شکریه به ادا کړئ شکر دی الله چې د مسلمانۍ په دایره کې دننه یو چې د دې لارې د تلو اجازت خو راته میلاو دی که په مسلمانۍ کې نه داخل په دې لاره موږ نشو تللی بیا به بله په دې بله لار به تللو په هغې لیکلي دي ممنوع دخول غیر المسلمین غیر مسلم کافر به دې باندې بالکل نه داخلېږي هغه باندې پابندي ده د الله شکریه به مو ادا کړه چې د حرم حدودات به راغلل لوی رحیل نما یو لوی رحیل غوندې په سړک لګېدلی دی ملګرو ته به مې وایي چې الله نه دا دعا وغواړئ ځکه حرم دی حرم داخلېږي یا الله زما غوښې زما وجود زما اندامونه زما بچي زما ښځه زما رونه زما تربوران زما رشتہ داران زما دوستان الله دې حرم ته ځم د هغې وینې د هغې وجودونه الله د جهنم په اور باندې حرام کې یقین وکړئ ما ګوره تاسو ټول ملګري یاد کړی یې ما د جمع ملګري نه دي پرېښی ما د علاقې ملګري دوستان ټول په یو دعا کې یاد کړي دي ولې مې یاد کړي دي
ما ملګرو ته مې په دعا کې بخل ګورې بالکل ونه کې، ځکه نبي علیه السلام فرمایي چې چا د مسلمان ورور لپاره دعا وغوښته نو د ده دعا الله قبلوي غایبانه، او چې چا د مسلمان ورور لپاره کومه دعا وغوښته نو هغه دعا به الله دلم ورکړي. نو چې یو مسلمان ورور له بخښنې دعا غواړم چې خدایه فلان کې وبخې، ابه م الله وبخي، ځکه د ما دعا غله الله قبلوي او ما به مسل الله وبخي. نو ولې بخل کوئ؟ مکمل دعاګانې کوئ. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې مکې مکرمې ته داخل شو په ډېر عاجزۍ داخل شو، او دی ویلم دي فرمایلي دي په ډېر عاجزۍ باندې په ډېر عاجزۍ دعاګانې وغوښتلې دا حرم ته چې داخل شي. بیا مکې مکرمې ته نو بیا یو علاقه ده، په هغه علاقه کې وادي طوا ورته وایي، هغې کې نبي علیه السلام دمه وکړه، شپې پکې وکړه. اوس هم حاجیانو صاحبانو هم دقه پکار دي، اوس خو د معلمانو اختیار یې لږ غوندې، خو بهر کې پکار دي چې سړی پکې دمه وکړي، اولم غسل وکړي او بیا راشي طواف له. نو چې نبي علیه السلام هغه دمه وکړه نو بیا راغې بیت الله شریف ته، د بیت الله شریف نه عمره وکړه. بیت الله مبارک ته چې سړی داخلېږي د چې لومبې نظر کوي چې د بار نه راشي د دعا الله قبلوي، تر څو چې د سترګې نه رپولي، سترګې نه رپولي لومبې نظر وکړي د دعا الله قبلوي. نبي علیه السلام مبارک چې راغی بیا بیت الله شریف ته چې ور مخامخ شي، په خدای یقینو کې په رب یقینو کې سړی وایي چې دا زه څه محسوسوم، د هغې یو جلال دی. دلته مونږ پرکټس شروع کړي چې سترګې نه رپو، چې ټیم ډېر دی چې ډېر دعاګانې وکړو، نو ډېر ساعت سترګې م کولو کړي، خو چې هلته ور مخامخ شي سړی په یو سکنډ کې سړي سترګې ورپېږي. داسې د بیت الله شریف یو خپل عظمت دی، یو خپل برکت دی، یو خپل لویي ده، یو خپل جلال دی، تاسو سره الله تعالی وښولی کې. نو چې بیت الله مبارک ته ور مخامخ شي سړی دعا وغواړي نو بیا به حجر اسود ته ور مخامخ شي، نو حجر اسود نه بیا طواف نیت وکړي، ځکه د عمره کې طوافي، نو بیا هلته کې طواف نیت وکړي او حجر اسود ته مخامخ شي. نو ښه خو دا ده چې سړی ښکل کړي، خوا خو ډېره ګرانه ده، ځکه په هغې چې کوم هجوم او کوم رشي او زنانه او د سړو یو اختلاط وي نو ډېره ګرانه خبره ده. نو بیا لاس وله یو څه هم ګرانه خبره ده. نو بیا لرې ځای نه ورته خیر دی ودرېږه، لاسونه تر غوږونو برابر که استقبال ورته وایي، لکه څوک د چا مشر استقبال کوي. بیا سینې ته لږ راښکته که استلام ورته وایي، نو بیا به وایي بسم الله الله اکبر ولله الحمد، لکې به دا راولي لکه چې ما په بیت الله شریف لاس ایښودي او ښکل به یې د دواړو جهانو مبارک سردار چې راغی نو بیا حجر اسود ته ور مخامخ شو، نو لاسونه یې پرې کېښودل او ښکل یې که ښکل، لکه نبي علیه السلام مبارک ورنږدې شو ښکل یې که. حجر اسود د انسان د سر عمره کاڼی دی او دا ځان سره آدم علیه السلام د جنت نه راوړی، او نبي علیه السلام فرمایي دا د پیو نه سپینو تک سپین، خو یره د بني آدم د ګناهونو تور کړی دی. بني آدم چې ور مخامخ شي دا ګناه ته ځان ته راکاږي ډېر تور کړی دی. د پیو نه زیات سپینو نبي علیه السلام فرمایي، او فرمایي نبي علیه السلام چې الحجر الاسود یمین الله فی الارض، حجر اسود په دې ځمکه داسې دی لکه چې د رب العالمین ښی لاسي، د الله لاس. الله له خو لاسونه زمونږ په شان نشته، الله تعالی له خو دا کاڼې په لاس نه دی، خو دا د هغه عزت او برکت او هغه نسبت دی الله سره، داسې دی لکه د رب العالمین ښی لاس چې وي. نو ما به ته ملګرو وې ډېر لوی ټیل دی پې او ډېر لوی رش دی پې، نو جناب د الله تعالی لاس ورته ویلی دی چې مسلمان په دې ټیلونه کې او په دې زور نه لګي، نو آخر په څه باندې به زور لګوي. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا حجر اسود چې دی د قیامت پر ورځ به دله الله سترګې ورکړي، دله به رب العالمین جبه ورکړي، جبه سترګې او جبه. او چې کوم انسان د ده استلام کړي یا ښکل کړي یا لاس ور وړی وي یا د لرې ځای نه ورته اشاره کړي، هغه دپاره به د الله په دربار کې دی ګوی کوي. دا حجر اسود دا دومره مبارک کاڼی دی. نو نبی علیہ السلام مبارک په خپلو شونډو باندې ښکل کړی دی، په خپلو مبارکو شونډو. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله عنه پکې دیکې والی، زورونه به یې کول او ځان به یې وررسو. صحابه ورته فرمایي وایي چې عبدالله ابن عمر ډېر لوی ټیل دی او ډېر لوی رش دی، او په دې رش کې ته مه ورځه، خیر دی لرې ځای نه ورته لاس اوچته وه. وایي زما دې په الله قسمې چې کوم شي د دواړو جهانو مبارک سردار شونډې رسولي دي که نه، نو که ټیدي او که مزاحمت یې کوم به خو ځان به خامخا وررسو. خو بهر کې هغه سړي ځکه صحابیات او ښځو به بهر طواف کو،
اوس خو داسې هجوم دی قسم دی چې ښځې نر دقسې ګډ پکې ولاړي ما به ملګرو ته پام کوي چې ورنږدې نه شي ګناه ده ښځو کې ودرېدل په دې اخري ورځو کې یو لین بیا د راتلو نه یو ورځ نیمه مخکې بیا رش کم شو نو یو لین غوندې هغوی جوړ کړ نو هغه لین کې بیا ترتیب باندې پولیس والا ودرېږي نو په ترتیب او په طریقه بیا ښکلېږي او چې هغه لین نه لین جوړېږي نه چې رښتیاتي ځکه مونږ چې ولاړ به ښځو خو د ښځو د لاسه دا حقیقت ته چې حج ډېر ګران شوی ما خو دې دله چې څه ولیدل الحمدلله مخکې م الله بوتلې خو سخت کال چې کوم رش و دا ما په دې خپلو سترګو نه لیدل دومره ګڼه وه دومره رش او زنانه بیا ډېره بېحیایي کوي ډېره زیاته بېحیایي کوي د بیت الله په خوا کې هره زنانه بس لوپټۍ سره ګرځي ته به یې ګڼي دا دې خپل کور دی چې تپوس ورته وکړې نه وي بس ورور خور یو که نه ما یې دا ګورې ګناه ده رور خو خبره نه ده ام سلمې رضی الله عنها طواف کو نبی علیه السلام ورته فرمایي وی د خلکو نه اخوا غاړې ته طواف وکړه غاړې ته طواف وکړه دننه به نه راځي اوس موږ چې به طواف کو ما به ملګرو ته وایي چې بار طواف وکړې دننه مه کوئ بله چت کې طواف وکړئ چې ښځو سره یو دیوالي نه ځکه ما په دې خپلو سترګو باندې ولیدل چې ښځو نه اکثر لوپټتې پرېوځي چې حجر اسود ښکولی ویښتې ښکاره شي بلکې داسې یو زنانه باندې نظر راغی هلته حجر اسود ښکولا و چې هغې غریبې نه کمیس هم ورسره وشلېده نو ما یې د خدای بنیادمانو حجر اسود ښکلول خو مستحب دي که ښکل نه شي نو هېڅ فرق پاک کې نه راځي لیکن داس کمیس شلېدل او لوپټه غورځېدل او پردو سړو په لاسونو کې نیول او راوښتل دا څومره لویه ګناه ده لیکن عام خلک لګیا دي حج نه چا ځان قسم دي که خبر کړي په نه خبرو کې خلک روان دي خو چې څوک څه کوي هغه به کوم نه په استلام پوهېږي نه په طریقه پوهېږي ګورې یاد ساتې نو چې ځې نو یا خو چې تعلیم ملګري سره ځان ملګری کړې نو حج به صحیح وکړې یا ځان پوه کړې نو حج به صحیح وکړې ځان هم نه پوه کړې ګورې حج ډېر انتهایي مشکل او ډېر ګران کار دی بهر کیف نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیت حجر اسود مبارک ټول کړ او په ښي طرف باندې شروع شو نو چې کله د عمرې طوافي او دا سپین څادر یې چولي نو دا یو طرف یې د اوږې لاندې راوالي او بل یې په دې اوږه باندې ور واچوي نو د رمل شروع کړي پهلواني شروع کړي دریو چکرو کې دې پوره پهلواني کوي مټې وایي او قدمونه جخت جخت کېږدي دا ولې دا د پیغمبر علیه السلام تابعداري ده نبي علیه السلام چې کله راغلی نو د مکې عمرې له په سنچي هجري کې نو کافران ورته مخامخ جبل کعبه ده په هغې ورته ناست او یو بل ته یې ویې یاره وي دا یثرب هوا والی دي کمزوري دي او ډېر زیاتې کمزوري کړي دي نو نبي اسلام وفرمایل وی مټې ووهې رمل ورته وي پهلواني ورته وکړې چې دې ته د مسلمانانو طاقت معلوم شي چې دې زړه کې روب او یره پیدا شي نو اوس دې وخت یو کافر نشته خو چونکې د نبي کریم صلی الله علیه وسلم هغه طریقه ده نو ټول مسلمانانو هم هغه طریقه کوي دریو چکرو کې پهلواني وکړي او بیا څلورو چکرو کې عام رفتار سره رواني او هر چکر کې چې ته راځې حجر اسود له نو که نږدې ښکلې کا یا لاس یې ورته که لرې نو صرف اشاره ورته سینې پورې لاسونه به اوچتې زیات نه هغه ورته وکړه هغه لاس ښکل کړه وړه کې راوله لکه چې دا ما په حجر اسود باندې ښکلي دي نو نبي کریم صلی الله علیه وسلم دغه طواف وکړ طواف نه پس بیا مخامخ مقام ابراهیم دی رب العالمین قرآن حکیم کې فرمایي فیه آیات بینات د الله د قدرت غټې غټې واضحه نښې دي پکې یو پکې مقام ابراهیم دی مقام ابراهیم د ځمکې نه لږ اوچت په یو چبوتره باندې پروت دی او بیا هغې ته شیشه لګولې ده حاجیان صاحبان ورته ګوري دا هغه کاڼی د سنگ مرمر چې په دې ابراهیم علیه السلام به کله بیت الله جوړو نو په دې به ودرېده او دې به ورته دا قواضعو د لفټ کار ورکو چې کله به څونه دیوال اوچتېده نو دا کاڼی به خود ورسره اوچتېده او د ابراهیم علیه السلام د ګوتو د پنجې د دې ګوتې د بند دومره پکې هغه خته ورننوتې ده هغه دواړه محفوظ هلته چې پراته دي هغه کاڼې دواړه قدمونه چې سړی ورته ګوري هغه محسوسوي هم هغوی د حفاظت لپاره ترې داسې لغوندې چاندي او دا دغه تو کړي دي چې محفوظ یې هغه کاڼې نو دغه مقام ابراهیم نه شاته چې څومره لرې وي چې خلکو ته رشني 2 رکعاته نفل به کوي واتخذو من مقام ابراهیم مصلا چې کله نبی اسلام فارغ شو دا طواف نه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ورته راغی وی دا الله رسوله دا مونږ 2 رکعاته د مقام ابراهیم سره ونکو ای عمر ما ته خو چې الله سوي هغسې به کو ما ته خدا الله حکم نه دی کړی چې دلته کې وکړه فوراً قرآن حکیم کې آیت نازل شو واتخذو من مقام ابراهیم مصلا
الله رسول څنګه کې دا عمر ارمان دی کنه دا پورا کول پکار دی دا منظم دلته کې کول پکار دی ته موافقات عمر وای دا غړ کې بعض چیزونه راغلي دي الله قرآن ته هغه حکمونه نازل کړی دي هو سماجان صاحبان خو الته مصیبت دا خلق خود ناپوهه دي نو مکه ځای کې ولای چې کوم خلق طواف کوي راجان طرف جوړ شي نه شاته او درېګا لري او درېګا چې مقام ابراهیم او بیت الله ستا په سیده کې دواړه راشي دوه رکعات نبی علیہ السلام هغه منځ وکړو د مانځه نه پس راغی زمزم ته هغه وخت کې زمزم کوي اوس خو زمزم کوي نشته هغه بند لاندې دی هغه نه په پوره استلې دي او چې مخکې حج لته د زمزم کوي ته پوړې وي هغه پوړې باندې به خلک ورکوس شو نو کوي خو تبسو رسیدي نه شو ایته شیشه لګېدلې وه خو کوي بخکارېده شیشه به لګېدلې وه کوي بخکارېده او نور سبیلونو د هغه سبیلونو نه به خلک وبسکلې او سخت کال چې لاړم نو هغه ځای بند کړی دی د رشته وجې نه هغه لاندې کوزېدل نه کېږي اوس بلکل پوړی بندې کړی دي لاندې کوم سبیلو هغې بند کړی دی بارې سبیلونه رېستې دي نو بهر کې نبی کریم صلی الله ورغې زمزم اوبوله او چې کوم صحابه ولاړو بورقې یې رېستلې نو هغې ته یې وې شابس تکړه شئ تاسو ډېر بهتر عمل کې مصروف یې او ډېر ښه عمل کوئ ماله مبارکې او بې اوس کړی زمزم او په بورقه باندې به اوبه رېستلې او د الله فضل و هغه بورقه الله موږ ته سخت کال وښوله زما یو دوست و هغه ما ته وی چېرې تا ته زه یو ځای ښیم میوزیم دا څه ورته ویلې کېږي دا نوادرات پکې نه پراته عجایبګر درته ښیم متحف په عربی کې وایي چې تا ته عجایبګر ښیم د مکې مکرمې یاره مې دا خو به کمال وکړي ما چې بوتلم هغه بیا زه بوتلم هغه عجایبګر له هلته چې لاړو قسم دې ناشنا څیزونه مو لیدل نوادرات د مکې مکرمې نه لږ غونې بعد د جدې په روډ باندې هغه عجایبګر دی او هغې ته متحف وایي متحف الحرمین د هغه ځای نوم ام الجود دی کسوة الکعبه م ورته وایي هغې ته ورننوتو نو هغې کې صاحب د کوي هغه غاړه د لرګي چې کومه غاړه وه هغه غاړه محفوظه وه هغې د پاسه داسې یو سیخ و هغې کې یو ګرګړې چرخ غوندې لګېدلی او په هغې کې بورقه او رسۍ ورسره وه او په هغې استن تاریخ هم لیکلی دا محفوظ په دې خپلو سترګو مې ولیدل او هغې کې بیا ناشنا څیزونه ده هغې کې د لرګي او ستن ولاړه وه بلکل محفوظ چت ته رسېدلې وه غټه اوږده ستن د لرګي تک سور لرګي او مزېدار اعلی او لاندې ورته لیکلي عربی کې چې دا هغه ستن ده چې عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه کله بیت الله شریف جوړو نو دا ستن یې پکې لګولی د صحابه او د نبي علیه السلام د زمانې د عبدالله ابن زبیر هغه لرګي پکې یو څو ډکرې پرتې وې چې کوم د پیغمبر علیه السلام د زمانې لرګي په بیت الله شریف کې لګېدلې بیت الله شریف دروازه پکې پرته ده چې کومه زړه دروازه وه د لرګیو دروازه د بیت الله پکې پرته ده صندوقونه پکې پراته دي چې دا بیت الله شریف کې پراته ده صندوقونه او د پیغمبر علیه السلام د زمانې نه تر اوسه پورې جومات کې چې کوم توسیع شوې ده یا په مکه مکرمه کې کومه توسیع شوې ده د ټولو نقشې ورکې پرتې وې او نور ګړی پکې یو پرته وه ناشنا داسې د ارټ عمره غټه ګړی ارټ نی ارټ دومره او هغه چابي وه او چابي داسې وه لکه سړی چې لوی داس سره یو شی تاوی وی دا چابي به دې له ورکوله او دا چابي به دې له 24 ګنټو کې برابروله 24 ګنټې به شواروز به کسان لګېو یا به یې تاول یو شواروز نو یو شواروز به دا شی تاو که نو یو میاشت بیا دې ګړی خپل کار ورکو او د هغې نه مخکې ګړی د دې نه مخکې ګړی نو هغې یو لرګي باندې نقشه جوړه کړې وه هغه فیوز زواله وه کتابونو کې چې کوم راځي هغه پرته وه چې دا به نور ته پرته وه د نور نه به معلومات کول چې دا ټیم دی دا ټیم دی دا ټیم دی هغه د پیغمبر علیه السلام او صحابو د زمانې هغه ټول ارسه محفوظ او کې بیا غلاف جوړېده باقاعده کډی وه او هغې کې غلاف جوړېده بیت الله شریف دننه غلاف هم او بهر غلاف هم او غلاف ته سړي لګیا دی جوړی او هغه یو کال کې دا غلاف جوړېږي یو کال په مستقل لګي لکه سرو زرو لیکلي پکې سرو زرو آیاتونه سرو زرو په تار پې لیکي او خرچه پې کافي راځي ځکه ما ستا ملګري خبره کوله وایي دا بار چې کوم تور غلاف دی اوس چې کوم نوی په بیت الله شریف ولګو په دې باندې 50 کروڑه ریاله خرچه راغلې ده 50 کروڑه ریاله دا صرف په دې بار غلاف باندې خرچه راغلې ده د بیت الله ټول ریخم او غلاف دی الله دې خپل کور له عزت ورکړی دی قسم دې خلک راشي میزاب رحمت لاندې یو سړی ولاړ دی او قیمتي عطر رالی په هغې مږي په دیوالونو باندې خلک دا قیمتي عطرونه لګیا دي مږي
یو سړی هغه د خپل ذاتي مال نه یو سړی الله لکه دا چولې دی چې هغه په حجر اسود روزانه د خپل ذاتي مال نه د 40,000 ریال روزانه اثر مګي روزانه سړی مقرر کړی 40,000 ریال اثر هغه روزانه راوړي په حجر اسود مګي اوس الله مقرر کړی چې وته الله چولې یو کاروبار والا خلک یو ګروپ ته هغوی دا ذمہ داري اخیستې یو ګروپ عربو کې چې هغوی څومره حاجیان په بلډینګونو کې ډېره دي روزانه هغوی ته د زمزم اوبه رسوي ټپکې ډکېږي او هغوی ته ځي چې حاجیان صاحبان په خپل تنځای کې دي چې هلته هم زمزم وڅکي اوس الله هغه ته زړه کې دا جوړوي چې دا خدمت کوو چا نه الله یو خدمت اخلي چا نه الله بل خدمت اخلي نو جناب علي هغه بیت الله شریف چې کوم غلاف دننه یا بار جوړېده هم په خپلو سترګو باندې ولیده په کومه طریقه جوړی او په کومه طریقه هغه برابرېږي مهربا الله تعالی خپل کور له ډېر لوی عزت ورکړی دی دا بیت الله یې ډېر خشته جوړ کړی دی دا غلاف څونه خشته جوړېږي الله ستا ذات ته څومره خشته دی ستا ذات ته څومره د عزت دی دا سوچ دغې وخت کې پکار بهر کې هغه دروازه هم د سرو زرو ده سرو زرو کار پې شوې ده سرو زرو دروازه ده لومبنۍ مخکې چې کومه هغه عبدالعزیز جوړه کړې وه اوس چې کومه دروازه ده شاه خالد جوړه کړې ده هغه د لاس دروازه ده بیت الله شریف نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورغې زمزم ته او زمزم نه اوبه وڅښلې او کوي ته په وړی وې لاندې په خپله مبارک ورکوچو هغه کوي ته او صحابه کرامو ته دا فرمایي یاره افسوس که تاسو باندې تیل او رش نه جوړېدی که نه نو ما به م اوس دا بورقه لاس کې اغېښتې وه دا پړې به مې په دې اوږه اخودې او ما به دا اوبه په خپله سره ایستې وې خو که زه دا کوم نو رش جوړېږي خلک به چې نبي علیه السلام وکړل مونږ یې هم کوو حضرت عباس رضی الله عنه ورته یو موقع کې فرمایي خپل زوی ته ځکه د زمزم د اوبو سیرابي دا د پیغمبر علیه السلام په خاندان کې وه دا د هغوی کار و قریشو نه هغوی ته سپارلی وه نو عباس رضی الله عنه زوی ته وایي فضل ته وایي داسې کار وکړه لاړ شه کور ته او د کور د مور نه د تازه اوبه راوړه پاکې دې کې خلک ګوتې منډي دې سبیل کې خلک ګوتې منډي خلک پکې لوټې ورننه کوي نو نبي علیه السلام نه د کور نه پاکې اوبه راوړه نبي اسلام وفرمایل نه هم د دې نه راکړه کور نه مه راوړه لاسونه که پکې څوک منډي پروا نشته هم دې نه ماله اوبه راکړه نو هغه ځای کې چې زمزم یې وڅښه او ویې فرمایل چې زمزم څکئ نو په داسې وڅکئ چې دا پختی پې ستاسو راوپړسي داسې زمزم وڅکئ ځکه زمزم د اوبه د اسماعیل علیه السلام معجزه ده قسم دی چې خدای پېژنې په زمزم به یې پېژني ډېر چا پېره اوبه نشته هلته یو انجینیر دی هغه راته خبره کوله چې دوی وس کړی دی بورینګونه نن سبا څومره ساینس ترقي کړې ده یو ځای برما وها بل ځای په ټوله مکه مکرمه کې اوبه نشته خوږې بلکل پې کې اوبه وچېدل خو څه کې کمېدل هم پکې نه راځي څومره حاجیان دي په لکاو دا حاجیان تاسو اندازه ولګئ څومره اوبه به او هر یو په شوق دي دا نه چې لکه ګوره اوبو سره ګزاره کوه صرف تنده پې وجنه ګورې لږ یې څښه نبي دا نه فرمایي چې یو ځل ګیلاس قدر وځي صرف تنده پې ختمو زیاتي به نه چې نه ترغیب ورکوي څومره ډېرې څکي چې هغه مرسته کړه پوښتی پې وپړسوه ټول حرم کې زمزم اوبه استعمالېږي مدینه منوره کې مکمل په حرم کې زمزم اوبه پرتې دي هلته رسېدلي دي په جده کې چې ما په کوم جومات کې مونځ کړی دی په هغې کې زمزم اوبه پرتې دي بلډینګونو ته حاجیانو له زمزم اوبه سپلی کېږي مکه مکرمه کې چې کوم جومات ته زمزم اوبه پکېږي او څومره حاجیان څومره لیټرې اوبه ځان سره راغلي نه راوړي هم نه د اوبو کې خړه راغله نه پکې توروالی راغی نه پکې خاوره راغله نه پکې شګه راغله نه کمې شوې چې الله څوک په دې ونه مني نو پس د الله مني داسې ده که نه دا فیه آیات بینات د الله د قدرت او د الله د وجود نشانات دي ورکې د دې اوبو دا خاصیت چې وڅښا کېږي نه تجربه به وکړی دی څومره کسان چې دي تجربه وکړه زمزم په اوبو باندې پاک لوښي کې واچوم یشومه جوشومه پاکې اوبه راوالم د اجیره ټپکې نه واله او په یو پاک لوښي کې واچوه سر پې بند کا 100 کاله پس او 20 کاله پس او 50 کاله پس وګوره که دا اوبه څښا شوې وي د جرم او ما تجربه کړې ده مولوي صاحب د الله تعالی په قبر انوار نازل کړي لومبي حج چې هغه تللی په 1954 کې تللی د حاجي محمد امین صاحب رحمت الله علیه سره ملګری او د هغې وخت زمزمې به ودې د ټیم به یې اوس د پلاستیک دي بندې سیل زمزمې زمزم اوبه پکې وې زمونږ په دې مردو کې یو رشته دار وفات شوی و
چې کله وفات شو نو هغې زمزم اوبه په کار وې هغه زمزمې ځان له یې ښودې وغې راواغېسته هغه نه مرګ نه پس اوس یو 10 کاله 8 کاله مخکې وفات شوی دی 10 کاله نه کېږي 8 کاله کېږي نو چې هغه زمزمې راواغېسته مونږ چې وکته د ټیم د هغه خوند پکې لګو د ټیم په هغه لوښي کې او همقسې مې دا کله نه ده وایي دا چې کله باباجي تللی و حج هغه ځان سره څښا کېدو والا اوبه نه دي صافې پرتې وي نورې اوبه څښا کېږي کومې اوبه چې دي په مشینونو صفا کړي دي په مشینونو او هغه ډسټر واټر ورته وایي هغې باندې هم تاریخ لیکلي چې دې تاریخه پورې دا استعمالو چې دی پس به دا خرابېږي به ایکسپایري ډیټ یې پې لیکلي لیکن که خرابېږي نو هغه مشینونو سره دوی محفوظ کوي زمزم اوبه مشین ضرورت نشته لاسو سره راوال لاس هم پکې ومنډه او بیا اوبه کېره زه ګرنټي در کوم کم اجي چې حج ته تللی دی اوبې راوړي دي او هغه سره ټپکه کې پرتې دي ډېره جان به داسې وي په کور کې اوس دې مو ګوري خلاصونه هم پکې والي دي هوا هم پې لګېدلې ده اجدي ورته جراثیم وایي هر څه لیکن ورشه وګوره هغه اوبه ورته دننه پورې پاکې پرتې دي چې الله په دې هم ته معلوم نه کړي څه به الله منې دا زمزم د اوبو برکت دی د ډوډۍ کارم کوي ما سره کتابونو کې حوالې به درله درکړم وخت کم دی چې بعضې بزرګانو شپږ میاشتې په بیت الله شریف کې حرم شریف کې تېرې کړي دي شپږ میاشتې ډوډۍ نه ده خوړلې صرف د زمزم په اوبو یې ګزاره کړې ډوډۍ کارم ورکوي زه چې اوبه دلته څښم 7 ګیلاسه او 8 ګیلاسه اوبه څښی شم چې اړه مې وغواړي زمزم اوبه له 2-3 ورځې زیات نه شي څښلی سړي فورا موړم تندم ختمه کړي او موړم کړي او فرمایي نبي علیه السلام الزمزم لما شرب له کوم مقصد د پاره چې تا زمزم اوس که الله به درته مقصد پوره کوي نو جاجیان یې څکي نو دوی وایي اللهم اني اسألک علما نافعا یا الله تا نه د علم غواړم فایدهمن علم ورزقا واسعا فراخ روزي دنه غواړم وشفاء من كل داء د هرې بیمارۍ نه شفا دنه غواړم په دې شوق زمزم د هغې نه پس بیا نبي علیه السلام راغی بیا حجر اسود ته استلام یې وکړ حجر اسود ته مخامخ شو لاړ د صفا غونډۍ ته وخت صفا غونډۍ ته وخت وی ابدأ بما بدأ الله بي چې الله تعالی په کوم څیز شروع کړی زم په هغې شروع کوم ان الصفا والمروة من شعائر الله ومن حج البيت او اعتمر فلا جناح عليه ان يطوف بهما ومن تطوع خيرا فان الله شاکر علیم دا آیت وې صفا نه روان شو په صفا به دعا کوي جناب دا د دعا د قبلېدو ځای دی د صفا غونډۍ نه پوهېږي زمونږ اجان صاحبان بلکل ناپوهه دي چې صفا ته وخېږي لاسونه به اوچت کړي هلته مې استلام کوي هلته استلام نه چې لاس به نه اوچت دی زموږ اجان صاحبان عجیبه دي چې کم سپین کاڼي اینې نه اشارې ورته کوي دلته نه ګوره په لاره چې کم خلک تېرېږي خو چې جنډه وویني نو دي ورته اشاره وکړي او بس لاس به ښکول کړي هلته کې هم خو چې په کوم ګوټ تېرېږي دي ورته اشارې کوي یاره خدای نیکبخت یار تاسو څه کوئ د صفا په غونډۍ نبي علیه السلام ودرېد بیت الله ته مخکې دعا وکړه او ما به ملګرو ته دعا پکې وکړې کم از کم دومره به ودرېږي لکه 8 رکعته مونځ چې کوې د دعا د قبلېدو ځای دی هغه ځای نه روان شو بیا مروه ته او چې دوه شنه راډونه دي هغه زمانه کې خوړو چې کوم د حاجري بیبي منډه والې وه هلته به منډه ووایي دغه هم د دعا د قبلېدو ځای دی مروه ته به ورسېږي بیا صفا بیا مروه شروع صفا نه کېږي ختمېدل په مروه کېږي باس عمره ختمه شو که چا سر به وخورئ جامې به بدلې کړي که چا د عمرې نیت کړي عمره ختمه شوه او که چا د حج او د عمرې د دواړو نیت کړي نو عمرې ختمه شو خو ځان به نه حلالوي احرام به نه سپړي حج به هم کوي د هغې نه پس به بیا دې ځان حلالوي دا طریقه نبي کریم صلی الله علیه وسلم استعمال کړه خو چونکې دا قران نیت و د حج نیت یې مو نو بیا ایثار شو په مکه مکرمه کې ملګرو ته یې موقع ورکړه نو بیا په 8 تاریخ د ذوالحجې دا چې کوم تېره شوه د دې بیا نبي علیه السلام حج ته روان شو